السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. د نجم سیټي بې ځایه غوښتنې او د افغانستان کرکټ بورډ چوپتیا، آیا پاکستان سره 500 ورځې لوبې ګټورې دي او که شل ورځه؟ په دې اړه پوره معلومات در کوم، ویډیو تر اخره راسره وګورئ. پرون د پاکستان کرکټ بورډ د افغانستان سره د 500 ورځې لوبلړۍ د نه ترسره کولو خبر ورکړ، خو ښه خبر یې دا و چې په مارچ میاشت کې د 100 ورځې لوبلړۍ د ترسره کولو لیوالتیا وښوده. پاکستان کرکټ بورډ وویل چې موږ له افغانستان سره 500 ورځې لوبلړۍ ته هیڅ لیوالتیا نه لرو او ترسره کول یې ګټه نه لري، او پر ځای به یې 3 100 ورځې لوبې په مارچ میاشت کې ترسره کړو. پاکستان 100 ورځې لوبلړۍ هم مشروطه اعلان کړې ده، ویلي دي که حکومت اجازه راکړي نو لوبې به وکړو. همدغه راز له دغې لوبلړۍ څخه ترلاسه کېدونکي عاید یعنې پیسې به د دواړو بورډونو ترمنځ وویشل سي. دا په داسې حال کې ده چې دا 500 ورځې سیریز د نړیوال جام سوپر لیګ لوبې دي او کوربتوب یې هم د افغانستان په غاړه دی چې باید ټولې پیسې د افغانستان کرکټ بورډ لاسته ورسي. په 100 ورځې سیریز کې بیا پاکستان نیمایي پیسې غواړي، نیمایي افغانستان ته ورکوي او نیمایي خپله غواړي. بلخوا په روان کال کې 2 غټ ټورنمنټونه هم ترسره کیږي چې یو نړیوال جام دی او بل اسیا جام دی. دواړه 500 ورځې دي، نو په داسې کال کې د 500 ورځې لوبلړۍ ترسره کول ډیر زیات مهم دي ترڅو لوبغاړي ښه چمتو سي، خو پاکستان یې ترسره کول اړین نه بولي. خو لکه څنګه چې هغوی په 100 ورځې لوبه کې مالي ګټه ویني او د افغانستان سره عاید نیمایي کوي، نو د 100 ورځې لوبلړۍ ترسره کول وړاندیز کوي او په دې ډول د خپل بورډ مالي حالت ښه کوي. په داسې حالت کې کرکټ بورډ ته اړینه ده چې زیاتې 500 ورځې لوبې ترسره کړي، او که پاکستان سره 100 ورځې لوبلړۍ ترسره کوي نو باید په دې شرط یې ترسره کړي چې هغوی به 500 ورځې لوبلړۍ ته غاړه ږدي او اول به 500 ورځې لوبې ترسره کیږي، بیا به 100 ورځې لوبې ترسره کیږي. که مو دا ویډیو خوښه شوې در سره لایک کړئ او د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. که په دې چینل کې نوی یاست په یوټیوب کې پوپل سپورټس در سره سبسکرایب کړئ، په فیسبوک کې پوپل نیوز در سره فالو کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پرې د الله په امان.